دریا پول لپاره چنده واچوي حالل کبانو والا چنده واچوي ډیر خمشه دریا پول جوړو اپن پدی چنده به جوړو دریا پول لپاره چنده واچوي او هغه لمون چاند کوله بیا تاسو مخامخ وې چې هغه زمونږه کمدازي میاله سیب دی هغه راغې او هغه وې چې یاره د پولیس د بده یو لا ګروپې ورکما تاسو ګورې چې بده رنگونه شروع دي چې کروڑ دي 16 کروڑ دي 60 کروڑ دي 800 روپیا چې ولا راغلي د 400 دی لپاره دا را 400 دی دروازه دا دروازه د مارو باندې پر درودن نه مکی پېټو نه کیږي دا کنه ای آواز هم په 400 کې پړنګو کې اورو دته نه بس مې شاده هغه ته کټه چو کار سم په چاندو رو او باقي زمونږه مینه سیب مړ دي زمونږه ام پی اس سیب مړ دي پټي ټونو جنگ دی بچا سره کې غریبانو سره سره سپټي کرنيشتا صوبای حکومت ته خدا وایو ضرور راشه په خپل سترګو مې تاسو ته پته لګي زمونږه سپټال تبا زمونږه پول تبا زمونږ سړکونه تبا زمونږه ایجوکیشن تبا اتل سکولونو کې خلک سروي تړي بلار کوسو کې خلک سروي تړي زه هم چې دا سنگ حکومت دی دا سنگ ته دي تاسو الله تاسو ګورو نه موږ نن د سټریاو په پول ته پاره چاند کو او د سټریاو په پول ته پاره کته چاند برګري چاند واچا چاند حکومت خدا ویني چې لکه دا پټ ونه خبره خوله چیرې یو شیخ کارینا دا خو تقریبا میاش دا پول بند او دا ویډیو تک تمام کیمرې به ولا براتلو ویو میاش پکې ټریلا برته ونه دا خو یو غټ واقعیت او سوال واقعیت خونو یو کمانکارانی پیسر نیو کمانکارانی